ستاسو نوم او تاسو د کوم ځای سره راغلي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د مونږ نوم دی محمد امین. مونږ راغلی یو د صوابای پېښور نه. مونږ په 7 تاریخ باندې راغلی یو، په 7 اگست باندې د پاکستان نه زمونږ د ګورنمنت سکیم نوم به پلیټ زمونږ جدي ته راغلی دی. او الحمدلله د ګورنمنت نوم ډیر زیات خوشاله وړو. د دې کال حج په انتظاماتو بارکی د پاکستان څخه منتظامات و دغه بارکی ستاسو سره دا او دغه سعودي عرب چې تاسو حج ولې دی؟ مو الحمدلله د سردار یوسف منیسټر صاحب ډیره زیاته شکریا ادا کو چې زمونږ د ګورنمنت څنګه چې کوم اجاج راغلی دا ډیر زیات خوشاله دي. هیڅ هیڅ قسم مثلا نشته د کامرو د هوټلو د گاډو د روټای چای او بو مو بو خخ کول سیستم روان دي. او بهر موږ د سعودي د ګورنمنت هم ډیر شکریا ادا کو زمونږ د اجانو ډیر غټ خدماتو کو چونګې دا سو ګیر چا پیره ویني یو وړي دا سور انتظامات دي د ټول د سعودي الحمدلله سعودي حکومت کو موږ ډیر زیات شکر گزار یو. الحمدلله موږ ورته دعاګانې کو نن د هر پات د بیګام راغلی د مینانا موږ ډیر زیات شکریا ادا کوم. تاسو د مینا څنګه راغلی واس پس کی راغلی و؟ مو خو راغلی په د شپې 12 بجې بیګان غبلش پر راغلی و د سعودي حکومت بسونه و غیر اوستي و میناتا بیا مینا کې مشپوکله نیمه شپه بیا پرون مرز تیر کړه. او بیګا الحمدلله د شپې راغلی و ډیر په خولي او ډیر په خولي په انتظامات راغلی و د ټرین کې او په سات مین کې موږ دلته رسیدلی و. موږ ته هیڅ قسم څه مسله نه و راغنه و. هلته یک نمبر سټیشن نه ختلی و مینانا او دلته په یک نمبر سټیشن پر هغه کې عرفات کې کوچ کړی و. خا دلته ساسو د سټیشن خو بالکل موږ سره مخامخ دی. ساسو خیمه د سټیشن ته نږدې دی. مونږه بالکل د یک نمبر سټیشن لاندې یو خو خپل راته غیر چا پیره ته اتي سیګان لګېدلې دي. ډبل دو تین ټن سیګان ته لګېدلې دي او ډیر زیات خوشاله یو. ورسره غیر چا پیره باتھرومونه دي او ډیر خپل مدینه نه سره یو کیلومتر کې پاتې کیږي. او هیڅ قسم لکه د سعودي د حکومت نه موږ هیڅ قسم داسې صدقه نشته چې هغه نه موږ په خپګان نه کوو. یا موږ دغه ډیر زیاته شکریا ادا کو څنګه چې پاکستان پاکستان حکومت کړی یا سردار یوسف صاحب کړی دی. موږ ډیر زیات خوشاله یو. یو منټ. نن ورځ د عرفات ورځ ده او دا هغه ورځ ده چې په دې ورځ باندې الله رب العالمین په دغه موجوده انسانانو باندې د فرشتو مخ کې فخر کوي او دا فرمایي چې دا انسانان سره جمع کړي دي. دا صرف دې لپاره جمع شوي دي چې دې زما رضا غواړي. نو نن ورځ د دعاګانو ورځ ده. تاسو په دې ورځ باندې د پیغام ټي وي و ناظرینو ته څه پیغام ورکوئ؟ مو خو په دې ورځ باندې د پیغام ټي وي ولته هم ډیر زیاته شکریا ادا کوو. دعاګانې ولا غواړو د پاکستان حکومت له غواړو زموږ په ملک هم من راشي دغه راشي څنګه چې سعودي کې هم من دی دغه دا زموږ د پاکستان غواړو چې دلته ډیر زیات هم من او سکون راشي موږ ته دلته څنګه سیټ او د پیغام ټي وي. موږ ډیر زیاته شکریا ادا کوو چې په دې دوره تکلیف کې په دې دوره نور کې په دې دوره سخته ګرمای کې هغه زموږ خدمت کوي بیا هم زموږ خبرې وکړي زموږ پیغام اوري. موږ ډیر زیات شکر گزار یو. ډیر مننه.